د سواد سرخار منګوري مینس کې بهیدونکو خړونه چې زیاتره د ګنده اوبو څخه ډک بهیږي د خړونو په غاړه د سیمې سپینروبو د ونو لګولو مهم پیل کړي. په دغه اړه زپرالی کاکا چې په خپل لوبغاړه دی وایي چې مونږ یو څو ملګري راټول شوي یو او یو ځل بیا د منګوري خار شین کوو. په دې ټول سواد کې ډېرې زیاتې ونې وې، د دې خړ په غاړه په دې ګراوند کې په دې روډونو هغه ونې ختمې کړې شوې. موږ دوباره هغه ریسټور کول غواړو، د دې لپاره راوتی یو چې دا دوباره ریسټور شي. د موسمیاتو سره تعلق ساتي، ځکه چې زمونږ ورځ تر ورځه درجه حرارت چې دی اسې واقعي او د هغې د کمولو لپاره لازمي ده چې موږ ونې ولګو. مهم کې برخه اغستون کې یو بل تن پزل مولا زاهد چې د زراعت پوهان دي وایي چې دې مهم کې به موږ سبزیانی هم کرو چې مقصد دی د لګولې شوی بوټو ساتنه ده. په ډیران باندې به دا فصل کیږي، د دې خپل یو ذائقې خپل یو تازګي وي. دې کې به فرټلایزر نه، دې کې به سپریګان نه، نو دې دغه یو اهمیت دی چې یو خو د خلکو خبردار بل خلکو ته تازه سبزی ملاوي دل او بل یو اویر نشي. نوونو لګولو مهم کې د سواد سکاوټ زلمی او ریسکیو یو یو دوه دوه غړي هم برخه اغستې ده. دوی وایي چې ونو لګولو کې به تر اخره پورې مرستې جاری ساتو. زمونږ د خپل سالانه زمونږ خپل سرګرمی نه پای کې دا یو سرګرمی چې موږ به د علاقه کې بوټي ولګو، چونکی دا وس ډیر ضرورت دی ملک ته چې دا ملک زمو خوښ شي او بل دا کم اویرنس جوړ شوی دی. دا کم چې دا ګرمي ده یا دا موسم دا ټول هر څه وجه چې دا سری بوټي ری، نو موږ چې ولنټیر کار کوو موږ د دې په موازنه لرو، ځکه دا زموږ یو میشن دی. څنګه چې تاسو ګورئ شجرکاني مهم دی، موږ دې لراغلي خپل لکان موږ راوستي دي، نو ان شاء الله موږ کافي بوټي ولګول او نورو مزید موږ لګي خپل کار چې کم دی کو بوټي لګو. نو ونو لګون کې وای چې دې کې زیاتره د توت، غوز، چینار، ولا او نور میوادارو ونې شامل دي او دغه لړۍ به د سواد بلابل سیمو ته هم غزوي او د ونو لګولو ټوله خرچه د سیمې ولسخه د چندو په شکل کې اخلي. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سواد.